بسم الله الرحمن الرحیم د سولې قضیه مختلف آباد خپل کړي لکه څنګه چې په خوان ویلي دي بهراني مسایل فوق العاده ډیر زیات تاثیر لري کسام قضیه تر ډیره بریده د امریکایانو په لاس کې ښکاري ولې د سیمه په کچه هم ځینې رقابتونه دي لامل شي دا قصه په سلا اوږده شي لومړی به هزار چې یو تحلیل پر دی وشي آیا دلته په افغانستان کې که احیانا بهراني مداخله ترې منفي کړو او دا هر څه خپل ځای پرېږدو هغه ظرفیتونه هغه فرصتونه او هغه اجماع چې دلته موجوده ده کافي ده د دې لپاره چې موږ افغانان د افغانانو په حیث باندې به افغاني سولې ته ورسیږو کوم خندونه عمدتا موجود دي همیشه د سولې پر وړاندې تر بهرنیو خندونو زیات موږ همیشه بهرنیان ملامت کړي دي ولی اساسا که بحث کوو موږ د کور دننه هم خپل کورنۍ دندې د سولې په برخه کې نه دي کړي موږ نه توانو درې اجماع رامنځته کړو نو موږ نه توانو درې واحد لیدلور رامنځته کړو موږ نه توانو درې یو جدي او با استقامت او دوامدار او ثابت موقف رامنځته کړو عین وخت کې د سیمې په کچه باندې ځینې خاص تاثیرات هم د دې لامل شوي دي چې سولې پروسه لا پسې پیچلې کړي حتی د طالبانو په دریځونو کې دغه رنګه د سولې پروسې که مختلف انکشافات او غیر انکشافات او درېدل او ناکامېدل او کامیابېدل کې فکر کېږي چې د سیمې په کچه هېوادونه فوق العاده تاثیر لري او دا د دوی دریځونه دي چې سوله یې متاثره کړې ده مثلا سعودي عربستان او عربي نړۍ د ایران سره چې کوم بیا رقابتونه دي او دلته د ایران یو مبهم دریځ هلته د امریکایانو سره په سیالۍ کې ده هلته طالبان تهران ته ورغواړي هلته د فاطمیونو بحث په جدي توګه مطرح کوي عین وخت کې د قطر کوربتوب د طالبانو څخه څومره تاثیر درلودلی شي نن پر همدې غږې ګزانګړی بحث لرو په سعودي عربستان کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت پخوانی سفیر ښاغلی سید جلال کریم یو لغه سیرو دی چې سولې په پروسه کې داخل پات شوی دی او له جریاناتو باخبره دی کریم صاحب سلام ستړي مشئ سلام به شما و سلام و بینندگان تلویزیون شمشاد سلامت اوسئ البته کریم صاحب له سکایپ لاره سره وصل دی ښاغلی کریم زه د پیل پوښتنه دا کوم چې آیا داسې یو څه لیدل کیږي آیا د دې امکان شته چې د فشار له وجې یو ځل بیا ډیر ژر بین الافغاني مذاکرات شروع شي آیا د فشار کوم آدرس او منبع موجوده ده چې طالبان مجبور کړي بیرته د دوحې میز سره وګرځي بسم الله الرحمن الرحیم اولا باید ما شما بگوییم که صلح یک پروسه ملی است یک پروسه ملی همه افغان هاست و همه افغان ها اجماع ملی در آوردن صلح وجود دارد اما یک تعداد از اشخاص در هر دو طرف چی در سیاسون افغانستان باشد چی در دولت افغانستان باشد چی در طالبا باشد چی در مملکت های زیدخل افغانستان باشند نمیخواهند که در افغانستان صلح بیاید پس بله ما ضرورت به فشارهای خارجی داریم به مملکت های زیدخل مملکت هایی که ضمانت روسیه صلح کردن ما به مداخله از ضرورت داریم تا اونا هر دو طرف وادار بسازند که در پروسه صلح با هم دوباره بشینند و راجع به مسائل صلح به طور واقعی و مخلصانه صحبت کنند علاوه له امریکانه چې طبعا ټول پیګو د فشار یو آدرس دی ولی خپل په امریکانو پر سیاستونو هم شک شته امریکان په خپل ځای پریږدو توقع کېدله مثلا عربي نړۍ خصوصا سعودي عربستان یو لغه آدرسونه ګڼل کېده چې فکر کې د سولې پروسه کې ډیر زیات تاثیر لري او شاید یو لغه آدرسونه ووسي چې هم طالبان هم نور جهتونه مجبور کړی شي تر سولې خبرو ته مثلا سعودي عربستان نه یوازې چې د مسلمانانو د قبلې آدرس دی او تقدس مکانی لري توقع کېدله چې د سولې پروسه کې ښه رول ادا کړي همدارنګه حتی پر پاکستان باندې سعودي عربستان نفوذ او سیده مغه سو چې موږ فکر کوو پاکستان شاید ځینې مسائل همکارۍ ته مجبور کړي ولی د خلکو برداشت دا ده چې سعودي عربستان یا عربي نړۍ په ټولو کې هغه څه چې باید رول ادا کړی رول نه ادا کړی دلیل څه دی اولا عربستان سعودي روابط همیشه خوبه با دولت افغانستان داشته و با مردم افغانستان داشته و در پروسه صلح همیشه سابقا اشتراک داشته و کوشش کرده که در افغانستان یک حکومت ثابت بیاید و حکومت افغانستان همیشه حمایت کرده خادم الحرمین شریفین، پادشاه عربستان و امام الحرمین شریفین ما خودم در این پروسه کار کردم و الحمدلله که ما حمایتشان علنی و رسمی از پروسه صلح افغانستان ما و شما حاصل کردیم و کنفرانس علمای افغانستان در علمای جهان اسلام در جده و مکه دایر شد و همه علما با خادم الحرمین شریفین دیدار کردند و اونا علنا حمایت خود اعلام کردند اما آیا عربستان سعودی میتونه یک رول مستقیم در پروسه صلح داشته باشه؟ این ما شما باید یعنی بحث کنیم که پروسه صلح افغانستان فعلا مملکت های زی دخلی که در پروسه صلح افغانستان هستند همسایگه های افغانستان هستند و ایالات متحده امریکا هستند و دیگر مملکت هایی که جامعه جهانی در اشتراک داره هستند
پس عربستان سعودی در مدت گذشته یک سال یا دو سال گذشته یا سه سال گذشته مستقیما به طور که مناسب است در پروسه صلح دعوت نشدن، و اگر دعوت شوند من فکر کنم که اینا بتانند که یعنی رول بهتر بازی کنند. و طبعا مسائل زی بوده که روابط بین قطر و عربستان و وجود دفتر طالبان در قطر دیگه هم رول داشتن، و شاید این یک از اسباب عزیزه که عربستان سعودی نتانسته که رول مستقیم در پروسه صلح بازی کنند. تاسو مخکې ویلې کریم صاحب چې تاسو د خپل ماموریت په جریان کې چې کله هلته سفیر په حیث وی تاسو په دې برخه کې کار وکړ، حتی د هغوی اعتماد مو راجلب کړ، د هغوی همکاري مو راجلب کړ، هلته د لومړي ځل لپاره هغسې لوی کنفرانس دایر شو د افغانستان سولې او جګړې په هکله باندې. بحث دا دی چې عین پروسې که تاسو لاسته راوړنې درلودې ولې دوام ونه مونده؟ ولې عربستان سعودي مستقیما دخیل نه دی؟ ولې له عربستان سعودي څخه دعوت نه دی شوی؟ ولې پر عربستان سعودي هغه وزن څخه استفاده نه ده شوی؟ دلیل څه دی؟ من فکر کنم که پروسه صلح، شروع پروسه صلح توسط جامعه بین‌المللی شده بود، و جامعه بین‌المللی ضرورت به این داشت که در اون جایی که دفتر طالبان را قبول کنند و وجود داشته باشه در اونجا پروسه صلح شروع شود. و طبعا پروسه صلح ضرورت به این است که تمام مملکت های زی دخل و بالخصوص مملکت های همسایه افغانستان و دیگر جامعه جهانی در این پروسه اشتراک داشته باشد. و برای موفقیت پروسه صلح بهتر هست که تنها کنفرانس ها را در یک مملکت دایر نکنند، بلکه در مملکت های زی دخل مختلف که همهشان در پروسه صلح اشتراک کنند داخل شود. پس دولت عربستان سعودی، دولت افغانستان سابق دولت عربستان سعودی خواهش کرده، و دولت عربستان سعودی قطعا ممانعت نداشتن و دو کنفرانسی که ما صحبت کردیم دایر شده و حمایتشون گرفته تانستیم. زین تحرکات لکه تاسو هم چې یادونه وکړه، مثلا د قطر میزبانی و کوربتوب له طالبانو څخه په دوامداره توګه، او عین وخت طالبانو ښې اړیکې د قطر له دولت سره او د ایران سره د طالبانو ځینې اړیکې د هغوی تګ راتګ، خلک تحلیل کوي، فکر کوي چې عربستان سعودي اوس ښې اړیکې یا ښه نفوذ پر طالبان نه لري، ځکه د طالبانو ځینې تحرکات د دې لامل سوي دي چې عربستان سعودي نور پر طالبانو اعتماد ونه شي کړی. دغسې ده؟ شما او را میتونین که از یک مسئول عربستان سعودی را پرسان کنین. ما یعنی سفیر افغانستان در عربستان هستم، سوال شما مربوط به خود یک مسئول عربی میشن و معذرت میخوایم از جواب این سوال. بلا مسئله د ایران ته د طالبانو تک دی او د سولې پروسه تاثیر دی. یو څو وخت مخکې ساسو له ادرسه ځینې خبرې ول د ایران په اړه باندې، تاسو ډېر تند الفاظ حواله کړي د ایران په ادرس باندې، هغوی په نیت باندې فاطمینو بحث مو مطرح کړی و. ایران د سولې په پروسه کې یو ښه همکار د افغانانو لپاره کېدای شي؟ ایران مثل همسایه‌های دیگه افغانستان باید در پروسه صلح یک رول مثبت بازی کنه، و ما امیدوار هستیم که ایران کوشش نکنه که پیشنهادایی که مثلا جناب وزیر خارجه ایران پیشنهاد کرده بود که ما آماده هستیم که فاطمیون برای حمایت از دولت افغانستان همکاری با ایشان کنند. بس است میلیشیا سازی در افغانستان. افغانستان ضرورت به میلیشیا سازی ندارد. افغانستان ضرورت به صلح دارد. افغانستان ضرورت به امنیت دارد. افغانستان ضرورت به این دارد که همه همسایه‌های افغانستان و جامعه جهانی با افغان‌ها کمک کنند تا یک صلح باثبات برسد. و داخل شدن میلیشیاهای جدید در افغانستان به فایده افغانستان نیست، و افغانستان منجر به مشکلات‌های اضافه‌ای می‌سازد. ما دیدیم که در سوریه، در لبنان، در عراق، در دیگه جایی که همین کارا شده نتایجش مثبت نبوده، و ما امیدوار هستیم که دولت ایران به یک همسایه افغانستان رول مثبت که میتونه در این پروسه بازی کنن و از بردن افغانستان به یک چالش بزرگ نگران. و فکر میکنین هنوزم نقش ایران نقش ملیشیا سازی است و ارادهش همی است؟ ما امیدوار هستیم که برادرای ما و مملکت همسایه ما ایران به مشکلات 40 ساله افغانستان ببینن که در افغانستان جنگ فایده نداره و هیچ افغان دیگه برتر نیست، و ما در افغانستان احترام به همه افغان ها داریم و امیدوار هستیم که از راه صلح و از راه مذاکره همه مشکلات افغان ها در داخل افغانستان حل شد.
مننه کریم صاحب، یو مخکې دی چې لاړ شو دې ته چې طالبانو اراده څنګه ده د سول د پاره یا اراده لري نه لري د افغانستان د دولت او د افغانستان د سیاسونو، تر هغه مخکې زه غواړم وپوښتم چې هغه عمومي میکانیزم د سولې چې امریکا ایجاد کړ، جوړ یې کړ، او بیا افغان دولت او طالبان او نور سي ادرسونه مکلف سوچ په هغه میکانیزم کې مخکې ولاړ سي، فکر کوي ستاسو تحلیل څه دی چې دغه کوم میکانیزم او لاره چې د سولې د پاره مونږ امریکان او طالبان انتخاب کړی ده، دا یو موافقه کامیابه او یو ښه لاره ده؟ باید ما شما ببینیم که امریکا دولتی بود که 20 سال همین نظام افغانستان به افغانستان کمک کرد و همکاری کرد و افغانستان ساخت، و امریکا $1 تریلیون در افغانستان مصرف کرد و هزارها عسکر امریکایی در افغانستان کشته شد و هزارها زخمی شد، و امی پروسه صلح افغانستان متاسفانه که خود ما افغان ها نتونستیم که یک پروسه صلح را ما شما شروع کنیم، پس ضرورت بود که یک کسی، یک دولتی، یک جهت پروسه صلح را شروع کنه، و پروسه صلح که وقتی که 20 سال جنگ باشه با آسانی شروع نمیشه، و ضرورت به فکرهای مختلف و به ضرورت به فشار داره برای همه اطراف. امریکا تانست که اجماع منطقوی و اجماع بین المللی برای آوردن صلح به افغانستان کنه. ما شما از یاد ما نره که اکثریت اعضای طالبا در لیست سیاه جامعه جهانی بودن، پس از خاطر اینکه طالبا بتانند در مذاکرات اشتراک کنند و سفرهایی داشته باشند برای تامین سیاسی امی حرکت سیاسیشان، ضرورت به قدرت ابر قدرت جهانی بود که کار کنند، و امریکا تا جایی که ما شما میبینیم جناب سفیر صاحب خلیلزاد در این پروسه نسبتا موفق هستند، با وجود اینکه شاید دولت افغانستان و بعض سیاسیون افغانستان با بعض از پروسه هایشان موافق نباشند، اما یک چیز عادی است در پروسه، در پروسه یک تعداد از اشخاص ضد یک فکر یا یک چیز می باشد، تعداد دیگر باز چیز می باشد، اما ما امیدوار هستیم که نتایج مثبت باشد، به دلیل اینکه آوردن طالب در میز مذاکره بسیار یک مسئله بزرگ بود. خب در کل با باور شما راهکاری که در پیش گرفته شده مناسب است؟ من میبینم که بر شروع پروسه، بله بر شروع پروسه بسیار خوب است و امیدوار هستیم که ایره ما بهتر و رونق‌تر بدیم تا نتایجش مثبت بیاید. خب اوسم رازولک در افغانستان دننه در جمهوریت صفته، در افغانستان در حکومت مقاومت، موقفگیری، دریزنیونه، اجماع او د اجماع لپاره کوشش، د طالبان لپاره وړاندیزونه، د ټولو ته په کتو سره د جمهوریت په صف کې د سولې لپاره اراده او د سولې لپاره د قربانۍ اراده ګوره او کنه؟ ما شما در افغانستان ضرورت به وحدت ملی برای آوردن صلح داریم، نه برای وحدت ملی برای مقاومت یا جنگ با طالبا و یا اینکه به ضد طالبا یک موقف سیاسی داشته باشیم. رهبر آینده افغانستان و رهبر افغانستان هر کسی که باشه، او کسی می باشه که وحدت ملی افغانستان تامین کرده بتونه، و برای تامین وحدت ملی افغانستان ما شما ضرورت به یک حکومت همشمول در افغانستان داریم، حکومتی که طالب هم در خود ببینه، دولت هم در خود ببینه، سیاسون افغانستان هم خود ببینه و جامعه مدنی، خانما همه گی در خود ببینه. پس اگر جناب رئیس جمهور و دولت افغانستان میتونه که این حکومت همشمول تهیه کنه و وحدت ملی تامین کنه بسیار خوب، اما اگر در صورتی که این کار دولت افغانستان کرده نمیتونه، و من متاکد هستم که اگر رهبری از داخل ملت افغانستان میخیزه و افغانستان وحدت ملی افغانستان را تامین میکنه، و انشاءالله که صلح و امنیت در افغانستان ما و شما به زودی خواهند دید. تغییر سیاسی و یا هم بحث حکومت موقت معقولیت خودش داره یا هم امکاناتش دیده میشه در آینده نزدیک؟ ما شما از حکومت همه شمول گپ میزنیم، حکومتی که همه افغان ها در خود ببینن. ما شما باید بعضی از بعد از سیاسیون و بعضی از بزرگای دولت افغانستان به نام حمایت از نظام یاد میکنن که ما حامی نظام هستیم. نظام به تغییر اشخاص سقوط نمیکنه، نظام به تغییر اشخاص تغییر نمیکنه. اسباب سقوط یک نظام بی‌عدالتی میباشه، اسباب سقوط یک نظام زدن اختلافات قومی میباشه، و اسباب سقوط یک نظام دامنه زدن به اختلافات مذهبی میباشه و فساد میباشه. و بس ما و شما این اطمینان داشته باشیم که با یک تغییر یک چند فرد ما و شما نمیتونیم بگوییم که نظام تغییر میکنه. چی؟ اگر طالبان میخواین امارت میخواین،
و دولت و سیاسون جمهوریت میخواهند، پس در میز مذاکره بشینند، صحبت کنند و در آخر نتیجه را به ملت افغانستان پیش کنند. در رفراندوم عمومی تصمیم ملت افغانستان میگیرد. پس ما و شما باید در میز مذاکره همه مسائل صحبت کنیم. شما از تغییر بله از تغییر چهره ها صحبت کردین. خب با چی مکانیزم مثلا ما میریم به طرف حداقل تغییر چهره ها؟ چگونه، کی، با چی ظرفیت و با اساس چی ضرورت باید رو بگردانیم به طرف تغییر چهره ها و تغییر مهره ها؟ خب شخص رئیس جمهور و معاونینش باید نباشه، جاگزیر شکستگی باشه که اعتمادی باشه بر هر دو جنا. خب این با چی مکانیزم و آیا ضرورتش هست، وقتش رسیده به اقدام دست بزنیم؟ ما شما نمیگیم که به هر دو جناح، ما میگیم که هر سیستمی که بیاید باید قابل قبول به همه ملت افغانستان باشه، باید قبول به دولت باشه، قبول به طالب باشه، به سیاسون باشه، به جامعه مدنی باشه، به همه افغان ها باشه. اینا الان آمدیم که آیا وقتش مناسب است یا نیست. وقت مناسب بودن یا نبودن زیر در میز مذاکرات تهیه میکنن. باید طرف طالب و طرف دولت و جامعه جهانی کوشش کنند که هر دو تیم به یک نتیجه برسانند که در اون نتایج مختلف صحبت شود. فما و شما تابال مذاکرات جدی، مذاکرات حقیقی را در بین طالب و دولت ندیدیم. مذاکرات ندیدیم که در اون نقاط اختلاف حقیقی، نقاط اختلاف و آینده افغانستان صحبت شود. فکر کنم که در این مقطع تاریخ مهم است که یک تیم کوچک خرد مخلص به حیث وسیط یا همکار کننده ای که راه ها را باید آسان‌تر کنم و مفهوم دو طرف برای آوردن صلح نزدیک کنم. هیچ وقت صلح در افغانستان امکان آمدن نیست که جناب رئیس جمهور بگوید که ما قطعا به یک حکومت انتقالی یا حکومت موقت همه شمول قبول ندارم و طالبا هم مثلا یک شخص و یا یک نام بتن. نه، در میز مذاکره همه چیز باید صحبت شود و خود وقت میز مذاکره تعیین میکنه که چه وقت این مسئله اعلان شود، چه قسم اشخاص بیاید، کی بیاید، کدام تیم بیاید. از این تیمایی که در داخل دولت افغانستان هستند بسیار مردم شریف، بسیار مردم پاک هم وجود دارد. در سیاسون افغانستان، در احزاب سیاسی افغانستان بسیار مردم پاک، بسیار مردم شریف وجود دارد، همچنان در افغانهای خارج از افغانستان. پس بیاین افغانستان دوباره همه ما، همه افغانها اشتراک کنیم، چی سیاسون باشه، چی احزاب باشه، چی دولت باشه، چی طالب باشه، با کمک جامعه جهانی، با کمک، با اراده ملت افغانستان، انشاءالله که ما به یک صلح پایدار برسانیم. د طالبانو د اراده او د پلان په حکله باندې زه درنه خیز باورونه موجود دي. مثلا د افغانستان حکومت په شدت سره طالبانو روسي دریزونه نقدوي، وایي چې طالبان د مذاکراتو له میزه اوچت شوي، د مذاکراتو میز پریښی دی، نو طالبان د جګړې له لارې غواړي چې خپلو اهدافو ته ورسیږي. طالبان ولې په مذاکراتو میز کې نه کښېني، ولې مسایل مخته نه وړي، ولې تاوتریخوالی یا جګړه نه کموي یا نه بندوي؟ د طالبانو د دریز په هکله باندې هم، یا طالبان انحصار طلبه او یوازې خپل پخوانی امارت په هر حال بیرته غواړي، او طالبان د چې سورې پروسه ناکامې خواته وړي؟ لږ څه مکس پر طالبانو هم کوو چې د طالبانو له لوري دا اقدام چې د مذاکراتو میز یې اوس موقتا پریښی دی، دا د طالبانو اراده د سولې لپاره تر سوال لاندې نه وړي؟ اراده صلح هر کسی که بر ضد پروسه صلح فعلا کار کنه و یا موانعی را بر ضد پروسه صلح در پیشروی پروسه بگذارد، اونا موفق نمیشن. و تصمیم صلح تصمیم ملت افغانستان است و قربانیایی که ملت افغانستان در مدت 20 سال گذشته داده، صدها هزار شهید داده، صدها هزار زخمی داده و این امکان نداره که افغانستان به 20 سال دیگه یا 10 سال دیگه یا 15 سال دیگه به این ترتیب پیش بره. پس هر کسی که در مقابل صلح موانع ایجاد میکنه، او دشمن ملت افغانستان میباشه. و ما همین که بعد از 20 سال طالبا برای میز مذاکره ششتن، یه خودش یک خطر بسیار خوب است. اما ما و شما فعلا در بین دو تیم مذاکرات حقیقی در امروز شروع نکردیم، نشده امروز. باید جامعه جهانی فشار کامل بیاورد که مذاکرات شروع شود. و اگر ببینیم وقتی که امریکا با طالبا اتفاقنامه خود امضا کردن، در اونجا نام آتش بسته به طور مستقیم نشته نکردن، در اول در اونجا نشته کردن که خشونت باید کم شود.
بله، ما امیدوار هستیم که طالبا و دولت به یک آتش بس برسه، آتش بس به نفع ملت افغانستان است. اما اگر هر دو طرف به موقف خود پا به جا هستند و با آتش بس ما شما رسیده نمیتونیم، و باید مرحله اول که مرحله پایان کردن خشونت است، باید زیر فشار جامعه بین المللی و زیر فشار مردم افغانستان، پارلمان افغانستان و سیاسیون افغانستان باید هر دو طرف موافقه کنند و به میز مذاکرات به شروع مذاکرات حقیقی برای آینده افغانستان ما شما شروع. بله، دوام حضور نظامی ناتو و آمریکا در افغانستان که ظاهرا خلاف توافقات دوحه که با طالبان ناانجام داده، ظاهرا خلاف از او است و طالبان را کمی هم خشمگین ساخته و اونا دارد تصمیم جدید دیگه میگیره که حتی شاید هم دوباره با آمریکایی ها و ناتو وارد جنگ شود، جنگ که هنوز هم توقف است. اگر آمریکایی ها بعد از ماه می هنوز هم در افغانستان حضور نظامی داشته باشه که تا الحال همین قضیه طوری روشن است که آمریکایی ها هنوز هم میل داره که مدت های دیگه هم در افغانستان باقی بمونه و حضور نظامی داشته باشه، آیا پروسه صلح صدمه خواهد دید یا طالبا با حضور نیروهای آمریکایی توافق خواهد کرد؟ توافقنامه‌ای که در دوحه امضا شده بین طالبا و ایالات متحده آمریکا از خود شرطهایی دارد. ما امیدوار هستیم که هر دو طرف با شرطهای خود پابجا باشند. اما اگر شرایط خصوصی آمده که یکی از اطراف نمیتونه که اتفاقا و به اساس که نوشته شده تطبیق شود، ما امیدوار هستیم که هر دو طرف با هم بشینند و یک مذاکره را کنند که چطور همین موانعی که ایجاد شده برای تطبیق این پروسه پس شود و هر دو طرف التزامات خود که در اتفاقنامه است تطبیق کنند. امیدوار هستم که هیچ کس، هیچ کدام از اطراف بدون اتفاق کامل از یک طرفی از اتفاقنامه خارج نشن و با تفاهم با هم یک دیگر اتفاق کنن که شرایطی که آمده که مانع تطبیق دی میشن این پس کنن و به زودترین فرصت تطبیق کامل پروسه که اتفاق شده و اتفاقنامه که اتفاق شده شود. کریم صاحب روسته پختنه چه ساس و پیغام هم بغیر اخلاق لغه داده چه که متاسفانه ظاهرا دا پروسه وز د ناکامی خواته روان ده. تاسو ګورئ چې حکومت هم جګړې ته آماده ګرځي چې طالبان عملا په جګړه کې دي او د جګړې د شدت خبرې ورکړی دی. د امریکایانو له آدرس هم د بیا کتنې یا تجدید نظر بحث مطرح شوی دی. خلک افغانان اندېښنه لري چې په داسې حساس شرایطو کې راسره راغلی فرصت ورو ورو ضایع کېږي. که موږ د افغانانو په حیث نه غواړو فرصت ضایع شي، نه غواړو نظام د لاسه ورکړو، نه غواړو د سولې رامنځته شوی وضعیت د لاسه ورکړو، سوله غواړو، باثباته سوله غواړو، باعزته سوله غواړو، د نظام په حفظ سره سوله غواړو، یو توافق غواړو، د بین افغاني مذاکراتو مختګ غواړو، د ټولو افغانانو هغه اجماع غواړو. د دغه مسایل دپاره هغه لنډه او مؤثره لاره ستاسو په باور باندې کومه ده؟ اولا باید ما شما شکل که وقتی که ما شما صلح می طلبیم باید صلح با اخلاص کنیم. از یک طرف ما از صلح صحبت می کنیم و از طرف دیگر بعضی از بزرگای ما شما چی سیاسی باشه چی دولت باشه متهمان صحبت هایی می کنند که صحبت های اساس صلح وجود نداره. ما یک اولا امیدوار هستم که شورای عالی مصالحه با تمام امکانات خود پروسه صلح را به دست خود کامل بگیره و پروسه صلح را مدیریتش کاملا در دستش بود. یک دوم، ضرورت به است که جامعه جهانی بالای طالبا و بالای دولت و بالای سیاسیون افغانستان همچنان فشار بیاره، چرا که فعلا مشکلات ما است که همچنان بالای مملکت های منطقوی فشار برده شود که هر کس، هر کدام از این مملکت ها بالای دوست های خود فشار بیارن که تا جنگ افغانستان اضافه تر ادامه نکنه. سلام، بله، مهربانی کردیم. ضرورت است که ما شورای عالی مصالحه و یا دولت افغانستان یک پروسه مکمل پروپوزل مکمل صلح را تهیه کنند که ما بتونیم بالای از او به میز بشینن و صحبت کنند. و من فکر کنم که یعنی اگر در وقت حاضر یک تیم خرد تهیه شود از هر دو طرف با یک دو نفر یا سه نفر متخصصین، کسایی که تجربه دارند در پروسه صلح، و با هر دو طرف کمک کنند تا افکارشان با هم دیگه نزدیک کنند بهتر است. جنگ ما دیدیم نتیجهش 20 سال 150,000 قوای آمریکا بود، نتیجه ناورد و بعضی از سیاسیون و بعضی از اعضای دولت ما شما و طرف طالبان هم که ما میگن که با امکان جنگ ما پیش میریم امکان نداره. نه دولت تونسته که طالب شکست بده
و نه طالب دانسته که رای خود و مفکوری خود بالای دولت و بالای مردم افغانستان به مترتیبی که نامی خواهدن تطبیق کنند. پس از این خاطر اتفاق کامل جامعه جهانی و مردم افغانستان به می استک جنگ رای حل نیستک و یگانه رای همیستک که باید ما و شما از خود گذری کنیم. دیر امان دولت هم باید گذری کنند، جناب رئیس جمهور هم باید از خود گذری کنند و آماده پرداخت قیمت صلح باید باشه. ما و شما صدها هزار افغان شهید دادیم. آیا صدها هزار افغان شهید کفایت نمی کنند که بزرگای ما بگوید بله ما آماده یک حکومت همشمول هستیم حتی اگر حکومت مادرش نیستیم؟ آیا خون هزارها و هموطن ما و شما این قیمت ندارد که ما به نامهای مختلف جنگ ادامه بدیم؟ حمایت از دموکراسی، حمایت از حقوق بشر، حمایت از نظام. هیچ کس نمیخواد که نظام خراب شود، هیچ کس نمیخواد که حقوق بشر در افغانستان پس شود، هیچ کس نمیخواد که آزادی بیان لطمه بخورد. ما همه ما شما این دستاوردها را میخواهیم نگاه کنیم. بله. اما این دستاوردها بدون اینکه ما قیمتش رو بپردازیم امکان نداره که تطبیق شود. تشکر. سلامت و سی په سعودی عربستان کې پخوانی افغان سفیر ښاغلی سید جلال کریم نړۍ مننه چې سولې په اکرم را سره بحث وکړ. کور آباد. سلامت اوسئ. قدرمندونکو، ښاغلی کریم سره چې د سعودي عربستان کې افغان سفیر پاتې شوی، عین وخت کې د سولې پروسې او جریاناتو کې دخیل پاتې شوی، او د سره مو بحث د سولې په باب باندې د سولې پر لاره دواړو لورو پر ارادو باندې او پر یو منځنۍ لاره باندې چې دوی خپل وړاندیز هم په پای کې درلوده. اوس مې لنډه دمه لرو، تر دمې وروسته بیا هم یو قدرمند میلمه سره ځانګړی بحث. بیا هم ښه راغلاست قدرمن لیدونکو. د سولې پروسه هغسې چې په دې شپو ورځو کې بریکي یو مات حالت سره مخه شوې ده، یو بمبست سره مخه شوې ده، په ټولیزه توګه باندې دریځونه ډېر زیات مبهم دي. متاسفانه جګړې ته تمایل ډېر زیات شوی دی. عملا د سولې هغه قوي احتمالات، مثبت احتمالات چې فکر یې کېده موږ به لنډ وخت کې هغې ته ورسېږو، هغه ورځ په ورځ ضعیفېږي. مهمه دا ده چې اوس د دوحې د تړون په هکله باندې چې کوم تناقضات رامنځته شوي دي یا د دوحې د تړون د ماتېدو کوم علائم راکار استوی دی، دا ټول کېدای شي د سولې پروسې ته په امیدوګه باندې ځان ورسی. په هر حال متعدد نظریات موجود دي. طالب ملامتي کې پردې چې ګواکې روحي دغه تړون تجمن پات نه سویا، القاعده سره اړیکې پرې نه کړي، یا تاریخواله کم نه کړي، یا اوربند نه کړي، افغاني مذاکرات کې په سرعت مختلال نه. مقابل کې امریکا ملامتي کې چې دوه تړون یې پرته له دلیل د نغزول خواته بوولې دي. عین وخت کې افغان حکومت هم په ملامتي دایره کې را دن نه سوې دی، وایي چې حکومت له پایله له پروسې سره موافق نه و. ولې هر لوري بیا ځان برات د پاره خپل دلایل لري. مهمه مسله دا ده چې موږ تشخیص کړو چې پروسه څنګه کېدای شي بیرته خپل عادي او نورمال حالت ته دننه شي، په کومو مسایلو سره کېدای شي دا پروسه بیرته عادي شي، څوک څومره ملامت دی، او د کومې مسالې په رفع کېدو سره موږ دا توقع کولی شو چې سوله بیا پیلېږي، بین الافغاني مذاکرات بیا پیلېږي، او یا هم کوم داسې علایم او مسایل دي چې د هغې په موجودیت سره احتمالا د سولې د پروسې د مطلق ناکامۍ چانس هم شته. په همدې خبره باندې بحث کوو. د پخواني طالب چارواکي او د افغانستان د خلاصون د لارې شورا مشر ښاغلی سید اکبر هغه سره ځانګړی بحث لرو. اکبر هغه سړی مشئ، مهرباني، سلامت اوسئ. د ناتو او امریکانو د هغه احتمالي تصمیم پر وړاندې چې ممکن د دوحې د توافقات خلاف په مې میاشت وروسته هم خپل نظامي اصول په افغانستان کې وساتي، آیا ممکنه ده چې د امریکانو په دغه موقف سره چې لا هم په افغانستان کې نظامي حضور ولري، طالبان بیا ځلې امریکانو سره خبرو ته کښېني او قانع شي او ومني امریکانو سره دا چې د دوحې د تړون خلاف تر مې وروسته دیم امریکان په افغانستان کې پاتې شي، دا امکان لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته استاسي اولیدونکو ته وایو. البته د دوی ویلی سم چې دوی دوه طرفه مذاکرات دي، یو مذاکرات افغانستان د حکومت او د طالب ترمنځ مذاکرات دي. دې مذاکرات ته په اوسني حالاتو کې موږ فرعي مذاکرات ووایو، عارضي مذاکرات ورته وایو، ځکه چې هغه اصلي ذاتوب یې موجود نه دی چې هغه استقلال دي او د خارجیانو وتلي د افغانستان څخه. و اصلي مذاکرات چې و د طالبانو د خارجیانو ترمنځ مذاکرات و چې هغه عامل د جنگ و خارجیان په افغانستان کې د طالبانو سره دا دغه وکړل چې موږ به د افغانستان څخه په خپل وخت باندې ووځو، توافقنامه ورسره امضا کړو، وروسته تر ډېرو مذاکراتو تر ډېرو خبرو یوولس پړاو دولس پړاو خبرې وسولې او دوه کاله زیات کمې په در کې ونیوي بر کې ونیوي
نو زه فکر کوم چې اوس د وګ اصلي خبرې وګورو دا وخت چې لکه څه شو د افغانستان حکومت خو د یو طرف څخه تر اوسه پورې اراده بالکل نه لري د افغانستان سولې ته ځکه چې پرون اشرف غني څه شو ولید چې دا ځای د دې نه و چې دا ویلي وي چې طالب دا خوب نه ویني چې موقت اداره به راځي ځکه طالب تر اوسه پورې وایي چې موقت اداره ماته مطرح نه ده دلته د یي سالم اسلامي نظام غواړم په پدې غږیګو اغا سیباتمن پر دې غږیګو زما هدف دا دی اغا سیب یو تحلیل رامنځته شوی په دې شپه ورځو کې په موقت اداره او په سیاسي تغییر په دې ماتمن غږیګو د افغانستان د حکومت پیرادو ما د زینو تحلیلګرانو سره خبر درلودې غوی ویل چې کېدې شي اغا تصمیم چې امریکایان ممکن ونیسي چې د میتر میاشت وروسته هم په افغانستان کې پاتې شي نظامی حضور لري کېدې شي په همدې مسله یو ځل بیا طالبانو سره مذاکرات وکړي او طالبان په مشروطه توګه قانع کړي آیا طالبان به د دې قناعت وکړي چې امریکایان د ترمیم یا شروع سپات شي ک امریکایان تصمیم ونیسي چې پاتې کیږي دا خبر ترادم زه خپل فکر کوم چې دوه حالات دي یا به امریکایان د خپل په خپل نیټه باندې د افغانستان څخه وځي او دا وخت چې په دې کې اول وار شک نشته چې امریکایان به وځي په افغانستان کې امریکایان په افغانستان کې بری نشي مندلای په افغانستان کې د مفادات خپل مفادات لا څه نشي راوړلای اتمان به د افغانستان سعودي دا ټول افغانانو ته دا دغه ورکوي اطمینان ورکوي عملي کندو وایي چې په خپل نیټه وځي یا بدی د طالب سره د جوړجاړي کې چې دوه میاشتې درې میاشتې وخت باخلي هغه به خپل یو دلیل لري او داسې دلیل به لري چې قناعت بخش دلیل به لري چې طالب ته وایي چې مثلا ستاسو په مابین کې تر اوسه جوړه نه راغله موږ ستاسو د اسفلس میاشتې انکري وي دا د دې لپاره چې انکري وي چې د افغانستان د حکومت دغه د طالب ترمنځ به جوړه راځي موږ به هلته خپل په ملکو کې بیا دا وایو چې افغانان جوړ تر راغله نور موږ د افغانستان څخه راووتو البته طالبان تر اوسه پورې دا خبره کوي چې د امریکا هم دا ضمانت هم اخستی و چې افغانستان حکومت به دې خبرو ته کښېنوي نو زه فکر کوم که بیا هم طالبان څه خبره به دا وي چې طالبان ډېر جنګ شروع نه کړي په افغانستان خلکو په خلکو کې توان د جنګ نشته طالبان که د دوی سره یو اندازه جوړجاړی د دوی سره راځي یو میاشت دوه و درې دا دوی خبره نه ده دا په دې ملت باندې ډېر غټ رحم دی چې وایي چې زه فکر کوم چې په هغه صورت کې به دوی بیا دا وایي چې نور سلح کلی تش پلاس کې د سلح کلی په سمه مستعملوي د افغانستان حکومت هم تش دې ته کښېنوي چې د طالبانو سره خبره وکړي یو بله خبره لا دا خبره ده چې موافقت سره ورسېږي یو بله خبره لا هم کوم چې دواړه طرفونه باید چې ملت ته شرکت ورکړي او خارجیان هم باید په دې باندې قانع شي چې د افغانستان ملت چې طالب په خیر نه شي په افغانستان کې جوړه نه شي راتللی زموږ هر وخت دا خبره بله بیا کو یوازې په دوو طرفو باندې چې هغه خپل په منځ کې سره کښېني جوړه نه شي راتللی او که چېرې خارجیان راولاړ چې د دوی سره مابین جوړه کوي یعنی څه معنی طالب په خیر شي د دې په بیا نیکبختي او نیکنامي هغه بیا د امریکایانو په برخه باندې وي خبره بدایي چې دا یو وختي ونیو بالکل په هر صورت یعنی تاسو تحلیل یا معلومات هم دادی چې یو جوړجاړي امکان هم شته ک امریکایان خپل معاینه وخت سره خلک څه زیات پاتې کیږي په افغانستان کې کېدی شي د دوی او طالبانو ترمنځ یو زلبیا نوې تفاهم وو چې د دې امکان شته یعنی د خپل دنیا و چې طالب تر ډیره حد پرې د ملت مرات ډیر لري د ملت خواسته هم د ملت هم په ټوله په دی باندې چې هغه سره د جنگ باندې ته نو ښه خبره به دا وي چې دا کې طالب په دې سره جوړجاړي وکړي چې د دوی میاشتې کډری میاشتې دا به ډیر ښه خبره ستاسو معلومات او تحلیل هغه سبب څه دي چې د دوه هله می څخه چې طالبانو چتسوی دي او میز پریخه دي کله به دوی برتلا ګرځي دي میسا یعنی د کوم شرایط په مهیا کې دو سره به دوی بیا راشي او د افغانستان اسلامي جمهوریت لپلاوي سره به مخامخ خبرو ته دوام ورکړي د دوی او چتیدل می څخه سربیره پر دې چې دوی ورته دلایل لري ول دی لور ته اندېخنې او انتقادونه زیات کړي پر طالبانو په هر حال هر څه چې دلیل وي ول خبره دا ده چې آیا طالبان به په لند شپو ورځو کې برته د دوه مذاکرات ته راوګرځي او کنه زه فکر نه کوم چې بیا دغه چې دا توافقنامه تایید نه شي ځکه چې طالبانو دا خبره کړې وه چې موږ په امریکایانو سره خبره ونه کړو تر هغه وخته بین المعقانی مذاکرات نه کړو مخکې ته شاهدان یاست دي او طالبانو به په هیڅ شي تلاس نه وکړي چې
بین افغانی د امریکا او د دې تمن مذاکرات او د توافقنامې غوښتنې چې توافقنامه امضا شي، توافقنامه امضا شو د بین افغانی مذاکرات ته ولاړ، اوس چې دلته په توافقنامه کې شک او تردید پیدا شو، امریکایانو دا وویل چې موږ ارزونه کوو، بیا اوس امریکایان هیڅ مبهمه خبره کوي چې موږ د افغانستان څخه کېدلی شي څه وخت پاتې شو په افغانستان کې، او په عین حال کې دا هم وایي چې موږ توافقنامې ته تر ډېر اندازې پورې ژمن یو، خو داسې یو خبره نه ده کړې چې هغه یقیني د توافقنامې دپاره تایید شي، نو بیا به طالبان که چیرې د توافقنامې تایید دی وکړي نو طالبان به خامخا د مذاکراتو مېز ته راګرځي، خو اوسنی حالاتو کې داسې معلومېږي چې دا اوس په خلیلزاد راتګ پورې اړه لري، چې اوس خلیلزاد داسې موږ تر کومه حده پورې چې زه پوه یم خلیلزاد دا وایي ته یو واکه سره راځي، خو به داسې و چې خلیلزاد به جلا خبره کوله، میلر به جلا خبره کوله، او خلیلزاد به دا وایي داسې واک راوړي د ځان سره چې کوم حده زه پوه یم چې هغه به میلر و نور خلک به د ده په مقابل کې څه نه شي ویلی، نو بیا به داسې معلومېږي چې خلیلزاد آیا د توافقنامې د تایید واک سره شته که نه شته، چې هغه په امریکا باندې تایید کړي، نو زه فکر کوم چې طالبانو دغه انتظار د توافقنامې تر تایید پورې طالبان بیرته نه راګرځي. بله، یو څه مکلفیتونه او مسؤلیتونه طالبان هم په دغه توافقنامه کې لري چې د طالبانو خصوصا امریکایان او بیا دلته افغان حکومت دوی وایي چې طالبان هم ژمن نه دي پاتې شوي. مثلا امریکایان یو د القاعدې بحث مطرح کېږي په افغانستان په څو سیمو کې چې د القاعده ځینې مهم غړي په غزنی کې په هلمند کې فراه کې د زوکې چې ووژل شول، په دې وروستیو څو میاشتو کې ادعا وشوه چې هغه سیمې طالبان تر کنټرول لاندې وي، بیا طالبان امریکایان شکمن کړل او حتی هغوی د خزانې وزارت راپور ورکړ چې طالبانو اړیکې د مشورې او د مالي ملاتړ تر حد دلته القاعده سره لا هم شته او پیاوړې شوي دي. دویم بحث، هر کله امریکایان وایي هم افغانان وایي، امریکایان وایي چې د امریکایانو وتل یا د بهرنیو ځواکونو وتل باید د شرایطو تابع واوسي. شرایط څه ډول دي؟ د شرایطو د وضعیت او د شرایطو ښه کېدل تر ډېره بریده پورې مسؤلیت ورګرځي طالبانو ته. مثلا که طالبانو جګړه کمه کړې یا اوربند یې کړی وای یا وضعیت نه وای خراب شوی تر د اوسني وضعیته، هلته به د امریکایانو وتل ته زمینه برابر شي. آیا طالبان به چمتو سي چې د شرایطو تعریف هغه تعریف ته برابر کړي چې موږ وایو اوس شرایط نو برابر دي؟ زه دوې خبرې کوم، دا ستا دغه په جواب کې دوه خبرې دي وکړلې. یو خبره دا ده د القاعدې خبرې به د امریکایانو خبره موږ نه منو چې دي، دا د القاعدې خبرې کوي چې القاعده دلته پاتې ده، دا په څو نسبتو باندې، یو په دې نسبت باندې چې القاعده اوس په خپلو وطنو کې په جنګ باندې اخته ده، د امریکایانو په بغل باندې په یمن کې القاعده اخته ده، په سوریه کې د امریکایانو په بغل باندې، یعنی دوی امریکایان دواړه د سوریه د حکومت په مقابل کې هلته اخته دي. بله خبره بیا دا ده چې القاعده چې دلته په افغانستان کې وه په هغه وخت کې زما فکر باندې د القاعدې ضرورت و دلته، یعنی ضرورت یې دا و چې نور ځایونه نه درلوده، اوس چې خپل وطنو ته نږدې القاعدې ځایونه پیدا کړل د جنګو هلته دوی هلته تللي دي، دلته به نه وي. دا چې امریکایان بل، دا چې امریکایان دلته دا خبره کوي هغه د امریکایان په دې نسبت باندې کوي چې د خپل نقص چې دي کړي دي څو والي څو ځایونه د دوی نقص معلوم شوي دي، د بمبارو د نورو هغه تر سایه لاندې او د سرتوري لاندې راوځي. نو زما فکر باندې طالبان خپله وایي وایي 1000 نقص امریکایان کړي دي، موږ به ملل متحد ته هم دا خبره لیږلې ده او نور هم لیږلې ده، خو تر اوسه پرې چا غوږ نه دي ګرولي. نه، دوی امریکان او افغان حکومت استدلال پر هغه مواردو کوي چې ترلاسه شوي، ولا موده مخکې په غزنی کې د هند لپاره چې د القاعده کوم مهم غړی و هغه ووژل شو، عکسونه یې خپاره شول، په څو نورو ولایتو کې د القاعده مهم غړي ووژل شول په دې وروستیو شپږ اتو میاشتو کې. د همدې پر اساس دوی استدلال کوي چې که القاعده سړی دلته وژل کېږي سیمه هم د طالب ده، نو څنګه امکان لري چې دوی د ارتباط ونه لري؟ خو زه دوی ویلی شم چې دا خود ما واقعي دلیل ولانه چې زه طرفداري د طالب یا د چا وکم یا د القاعده وکم یا بل څه، خو زه خپل په دې باندې یم چې القاعده په افغانستان کې وجود یې د افغانانو دپاره تاوان دی باید چې نه وي. خو البته دونی ویلی شم لکه دا ما چې دا دلایل در ټوله، زه خپل په دې د جنګ حالات کې په دې راپورونو باندې یا د حکومت افغانستان او د طالب ترمنځ وي یا د مثلا د طالب د امریکا ترمنځ وي، دا د طرفینو چې دي هغه قابل د اعتبار نه دي. څه چیرې اوس مابین خلک د وطن خلک یا نور خلک راولاړ چې هغه دا خبره خپره کړي، بیا به هغه سړی دا ووایي چې دا خبره په واقعیت باندې بنا وي. اما غیر د هغه څخه دویمه برخه هماغه د جګړې بله
بل خبره بیا هم نشته که سړی واقعیت ته متوجه شي. افغانستان د جنګو کور دی، اوس ډېر ځله ده چې د حکومت په طرف کې یو څوک کار وکړي، مسؤلیت یې د حکومت وي، خو بیا هم حکومت ته دغه کوي چې مثلا دا چې دي زما په دغه کې نه دي، زما په وا کې نه دي، په اختیار کې هم نه دي. نو زه فکر نه کوم چې دغه دي دا خبره دي په واقعیت باندې بناوي، ځکه چې دغه دي کېدلی شي چې یو څوک به وي هلته. خو بیا هم د دوی وایم چې دلته که دوی دا وایي چې د القاعدې سره دي طالبان یو مخ دغه وکړي پرېکون وکړي، یو معنا بیا په هغه سره چې دا خو مسلمانان دي، مسلمانان خو یو ډبره په ټولو عمرو کې سره ملګري دي. عملي کې داسې د طالبانو وعده کړې ده چې د جنګ په حالت کې، زه فکر نه کوم چې د جنګ په حالت کې به القاعدې ته طالبان ضرورت ولري، یا به القاعده دې ته ضرورت ولري چې دوی په افغانستان کې دي. القاعده خپلو وطنو ته هلته نږدې ده، لکه ما چې د مخه وویل خپلو وطنو ته ځي. جناب آغا صاحب، یو بله مسله د جګړې هم مطرح سوله. یو له هغه مواردو چې روحیه د پروسې کمزورې کړل، هغه تاوتریخوالی و، جګړې شدت و، چاودنې وې، هدفي وژنې وې. افغان حکومت او افغانانو ادعا وکړه ځینې موارد کې امریکایانو د تایید مهر پرې ووه، چې و کسام له یو لوري پر امریکایانو بریدونه فوق العاده سفر شوي، کم څه چې سفر شوي دي، ولې بل لوري څخه چاودنې، انفجارات، دا مسایل ډېر شوي دي. حتی دا خبر امریکایي جنرالانو وکړله. د تاوتریخوالي زیاتوالی چې تر ډېره عامل طالب ګڼل کېږي، ګڼل کېده، یو له هغه موارد دی چې پروسه یې بې اعتبارۍ خواته بوتله. ولې لا هم د طالبانو پر میز باندې د اوربند او یا هم حد اقل د جګړې کموالی مثلا په خپلو سنګرو که اوسې خو خارونو کې بریدونه او چاودنه دا شیان ونه کړي، ولې دغه انتخاب لا هم د طالبانو له میز په سر نشته؟ په طالبانو سره خبره وکړله، کانفرنس مو سره درلودې، دغه ویډیو کانفرنس درې نیم ساعته وخت یې وخت دی. دا پوښتنه مو د دوی څه وکړه چې اوربند څه په څه شکل کړی دي؟ آتشکم، آیا دا آتشکم څه چې عملي کړي دي؟ نه دي عملي کړي. نو بیا دوی دلته یو د اوربند د قطعه د جنګ خبره وکړله، یو د آتشکم خبره وکړه. یو وایي اوربند دی، یو قطعه د جنګ دی. وایي موږ ګرته اوربند لانه غواړو، قطعه د جنګ غواړو. قطعه د جنګ هغه دی چې هغه بیا سبا ګرته جنګ ونه شي، نو هغه وایي په دغه باندې دی چې دلته موږ ورته ویلي دي چې اسلامي نظام باندې به فقط توافق وکړو، که په لس ورځې راځي په پنځه ورځې باندې به توافق باندې وکړو. نو دغه دی بیا هغه اسلامي نظام خپله د دې صد واقع کېږي چې جنګ په افغانستان کې بند کړي، او د افغانستان کې جنګ رانیسي، د جنګ دپاره صد واقع کېږي. او بله د آتشکم خبره دوی کوله، د آتشکم خبره دوی وایي چې موږ د خارجیانو سره دا واقعیت دی، دا خبره کړې ده چې په لویو ښارونو کې به موږ حملې نه کوو، جنګونه به نه کوو. مثلا کندهار دی، هرات دی، جلال آباد دی، مثلا داسې پکتیا واخه او دغه واخه مزار واخه. مگر لښکرګاه لوی ښار نه دی، یا مثلا دغه سې په ځینو نورو د ولایتونو په مراکزو کې هم سر بریدونه وشو، هم حتی جبهه‌ای بریدونه وسوله، همغه قصې د قصه بې باورۍ خواته بوتله؟ لښکرګاه لا نه دی، دا مرکزونه یاد کړل، لکه دا ما چې یاد کړل د ځینو مرکزونه چې پخوا وه. نو په دې کې تر اوسه پورې زه چې هم جنګ نشته، خو بیا هم زه دوی وایم په هر حال جنګ هر ځای باندې چې جنګ کې دي، هغه د ملت لپاره تباهي ده. خو څه خبره به دا وي چې د جنګ لپاره داسې په مذاکراتو کې چې تعجیل او سرعت راغلی وای چې هغه خپله دا د جنګ بندي خبره جرده کېدلې وای چې نور جنګ بند څه وای په افغانستان کې، نورې خبرې به ډېر فارغ. سلامت سي هغه صاحب، دغه د سیاسي تغییر پر مسله باندې غږیږو. دغه بازار دومره د سولې او د غوښتنو ګرم سو چې طالب حکومت او دولت په خپل ځای پاتې شو، هر جهت د سیاسي جهت تر عنوان لاندې راپورته سو خپل سیاسي غوښتنې پکې ویلې. مثلا د موقت حکومت بحث تر ډېره د طالب غوښتنه هم نه ولا، موږ چې څومره ورسره خبرې کړې تاسو معلومات لري. دغه سي د ځین نور موارد مباحث هم شته. په هر حال د طالبانو وروستۍ نهایی سیاسي غوښتنه څه ده؟ دا ولې په یو مدونه لیکل سوې طرحه کې نه ده لیکل شوی چې طالب دغه ډول یو نظام غواړي، او له دې څخه هیڅ صورت باندې تنازل نه کوي؟ طالبانو تر اوسه پورې لا هم د بشپړ اسلامي نظام تر عنوان لاندې بله کومه طرحه نه ده ورکړې، یوازې په همدې عنوان اکتفا کړې ده. بحث دا دی چې طالب موقت حکومت غواړي نه غواړي. طالب ولې په دې شپو ورځو کې یوازې تمرکز پر دې کوي چې ښاغلی غني دی نه وي؟ تر اوسه خو وخت د دې نه دی رسېدلی چې ښاغلی غني وي یا نه وي، تر اوسه خو د سولې نور مقدمات پاتې دي. یعنی طالبانو مشخصه سیاسي غوښتنه څه ده دغه مرحله کې ستاسو په باور باندې؟ البته
ما په فکر باندې طالبان یو دغه لري چې نوبت په نوبت باندې اړي خبرې ته وخت ورکړي. مثلا چې فرض کله چې د امریکایانو سره چې دوی خبره کوله په هغه وخت کې دا خبره دوی نه کوله چې د افغانستان د حکومت سره په څه شکل باندې په څه طریقه باندې دوی خبره کوي. هغه خبره په هغه وخت کې پاتې وه. بیا چې کله بین الافغاني مذاکرات راغله هلته دوی حق د اولیت حکومت هم درلودې د خبرې او هغه اتشبک یا اتشکم و طالبانو هم حق د اولیت یو خبرې ته ورکړي وو چې هغه اسلامي نظام و. نو زما په فکر باندې ده چې په مجموع کې دا یوه خبره وه چې په هغه اتفاق راغلې وه. بیا به وروسته تر هغه دوی دا ویلي وه چې دا به نو بیا په څه طریقه باندې کوو په موقت اداره په سرپرست اداره په څه شي په څه شي. او دا یوه خبره. دوهم خبره چې دا خلکو ګرم کړې ده دا دوې وجې دي. یوه وجه دا ده چې ځینې ځینې خلک داسې شته چې هغه د موقت ادارې لپاره مثلا په ملت کې یو څوک خوښ وي یا خپل د ځان لپاره څه خوښ وي ځینې دا خلک داشته ځینې خلک بیا داشته چې هغه په دې پوهېږي چې بې انتقال د قدرت بې موقت ادارې په بل شي باندې نه شي راتللی هغه په دغه نسبت باندې دا خبره کوي. نو دا ښاغلی غني ولسمشر غني تر هغو چې ژوندی وي موقت اداره نه پرېږدي چې راسي. تاسو دا خبره حتما واورېدله پرون. نو دا طالبان ته اشاره وه مخاطبې وله او طبعا هغه کسان هم چې موقت اداره غواړي. د ښاغلی غني دغه دریز به د طالبانو سیاسي غوښتنه په اتومات شکل رد نه کړي. زما فکر باندې هغه په دې کې اشرف غني ډېر ملامت شو د ځان غوښتنه یې وکړله. کاشکې دا خبره دوی نه وای کړې. دا بې وخته وکړه ځکه تر اوسه پورې طالبانو د موقت ادارې خبره هم نه ده کړې. بلکې طالبان هر وخت دا وایي چې موقت اداره چې دا هغه زموږ سره مطرح نه ده. نو دا چې ده قبل تر وخت دا وکړه نو خلک دا ځینې اخلي چې دا به د سولې لپاره یو ګنبد سپوتاج وي. نو کاشکې دا خبره دوی د نه وای کړې. دا یوه خبره. دوره خبره دا ده اشرف غني په اول وار راتلی د اجید مواد و زو ما حکمت کرده و بعد خلق نده سر کشن و سلو البته اقا دی سر ناس و مجبانه لو دیما دا خبر و توکر نمال دا سون راجی پسول اکتوا دول تیوه و راز ما حکمت تیر کری و زی اخفل تر حکمت تیرینم قربانی و رکوم بخوا اقا چه متاش پانه چه اقا چه نو اسفره و اس دی پا دقا بندی تنگ دی فزر دونی ویل ایسم چې بیا د قربانی په افغانستان کې چې د سولي په باب باندې قرباني ونه کې په سولې نشي راتللی. خو دا به د اشرف غني ډېر په ګټه وي چې د قرباني خبر دی و چې کېدلی شي چې سبا به خلک بیا دې سره وخت پورې پرېږدي او اعتماد او باور به راشي په مابین کې. یا به د ده دپاره ډېره یو د نیکنامۍ خبر دی چې روسي پښتنه هغه صاحب روسي پښتنه دا ده چې متاسفانه تاسو په دې شپه ورځ کې ګورئ طالبان چې په جګړه کې وو بیا هم داسې معلومات موږ ترلاسه کړي دي چې خپل والیانو قمندانانو ته د جګړې د لا شدت یا چمتووالي خبر ورکړی دی چې چمتو اوسي انسجام رامنځته کړي. خصوصا راتلونکي اوړي په سردي ته عین وخت کې د افغان دولت له اداس هم تاسو ګورئ چې په دې شپه ورځ کې د جنگ خبرې او د چمتووالي خبرې کېږي. موږ په سرلي کې له بده مرغه یوې جګړه کې خو یو خو تر دې هم تیزه جګړې ته ځو یا تر پسرلي دغه میاشت دوه میاشتې وخت چې پاتې اصلا خو یو میاشت یا کم یو میاشت پاتې خو تر اوړي دغه شاوخوا یو نیم میاشت فرصت لرو. تر دغه وخت کې د دې چانس او امکان شته چې په سوله کې او په پروسه کې داسې یو مثبت تحول راشي چې د جګړې د لا زیاتېدو احتمال لا کم کړي؟ زه فکر کوم چې دا دواړو طرفو ته ښه چانس په لاس راغلی دی. جنگ هغه چانس نه دی. نو دا زما فکر باندې که دواړه طرفونه چې دي د دې چانس څخه کار واخلي او فکر وکړي چې امریکایان مهمه دي دواړه طرفونه به مجبور کړي که نه. زه فکر کوم چې خارجیان د افغانستان ته د دوو میاشتو اخواته یا د درو میاشتو اخواته د وتلو یا دا زیاتو تم د وتلو قصد و عزم لري. کېدلی شي چې خارجیان به دا خبر را پیش کړي خپل وخت به د طالبانو سره تمویل کړي تمدید به کړي. زما فکر باندې بیا کېدلی شي چې جګړه به ونه شي. ډېره مننه د افغانستان د خلاصون لارې شورا مشر ښاغلی سید اکبر غکور مودان چې وخت به راکړ. سلامت اوسئ. قدرمن لیدونکو تاسو تاسو بحثونه قرآن کې ملمنو سره بحثونه ولیدل. بحث موضوع هم دغه د سولې پر وړاندې خنډونه او فرصتونه ولا مخکې ترغه په عربستان سعودي عربستان کې د افغان سفیر سره مو خبرې اترې درلودې. ترغه وروسته بخاري طالب چارواکي ښاغلی اکبر هغه سره او د سولې په باب د رامنځته شوي هغه بحران او د رامنځته شوي هغه تړلې لارې په هکله باندې ملمنو خپل نظریات ورکړه. تر بیا هم پاک الله. لیدلو مو مننه.